توایر څنګه خندا وکړه؟ خندا په څه باندې رااله؟ په پیسو رااله؟ کاسې رااله؟ په پیسو. لکه نن سبا خندا هم په پیسو ده؟ نه، په پیسو نه، داسې آسې دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام د یتیم اواز سره اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا. قدرمند راغلی درگاہ تا په درگاہ کې ګډي عثمان خیل تا د بنیرګل مرحوم د بچیانو سره ناس یو. بنیرګل مرحوم د بچیانو د غمونو او د دردونو یو ډک داستان د نن ناسمو د وړاندې تاسو د اخلاص په پرده کتلی وو. دا هغه یو وړه غونته برخه ګورو. بیا به انشاءالله په نوي ژوند، په نوي سهار او په نوي سفر خبرې کوو. زمونږ سره اوسئ. او ډیر په نهاره شپې ورځې به چې د پلار د راسه روزي ختمه شي، نو بیا به ډیر په نهاره او په مختوجۍ سره یي. د دې نه بعد دا چې اسکولونو ته ځي، پیزارونه، جامې، کپړې به زما نه غواړي. نو زه به څه وکړم؟ زه یې سم نشم کولی. تاسو ته زما دا حرض دی. جامې او پیزار نم نشتا. پلارم لاړم که به نور څه جامې او پیزار به راله سوګلي. او یو تره مې دی، هغه خو چې یوه مزدوري راله وکړي، نو په هغې یا پیزار یا جوړه راله والو چې بیمار شي، نو ترم نه یو. او دغه خرمه د پروګرام نمبر 186 د درېمې برخې سره یو ځل بیا ستاسو بدرون خدمت کې حاضر یو. هغه اوښکو د هغې سلګو د هغې غمونو او دردونو بدله کې دې بچیانو له تاسو رولېږلې 552,606 روپۍ. په هغې باندې څه وشول؟ د بچیانو څومره ژوند بدل شو. او نن دا کاکیان څومره خان دي. د یو کاکی په هغې بلې کاکۍ پسې ولې خان دي؟ داسې سوی دوی هغه ټولې خبرې تېرې دوی سره کوو. پیسې په کم ځای کې ولګېدې، څه پې وشول، هغه هر څه به ګورو. زمون سره اوسه. تا څه نوم دی؟ دوائر. دوائر څنګه یې؟ تا په څه پورې خاندل؟ په دغه جنۍ پسې دې خاندل؟ ولې هغې ښکاري دي؟ ښکاري نشته. تا په هغې جنۍ پسې په څه پسې وخاندل؟ اوران وخاندل. اوران یې وخاندل. ته به اوس موږ ته د هغې غورانه خنده وکړې چې هغې څنګه وخاندل، او بیا به راته صحیح مخاندې. دوی څنګه وخاندل تا پورې خاندل؟ خو صحیح څنګه خلق خاندي؟ تو څنګه خاندي؟ په دې کې تاسو ته سفر ښکاري. د هغې کاکا یې خندا چې تا کم وکړه، خپله دې وکړه، نو ما ته خو پکې سفر اخ نه ښکاري. او که هغه کاکا ته پکې ښکاري، هغه مسافر چې دا وخت ګوري، تا زنګ سره شریک کړئ چې دې کې سفر اخ دی. صحیح شو چې کومه خندا صحیح ده؟ ورته ووایه کومه صحیح ده. کومه خندا صحیح ده؟ ستا دا صحیح ده که نه؟ د دې پته خو به هلته لګي چې کله دا ویډیو خلک وګوري. صحیح ده کاکا؟ ته راته وایه دې کې کومه خندا صحیح ده؟ د طاهر. هغه طاهر؟ هغه صحیح ده. طاهر څنګه خندا وکړه؟ کاکا به خپله خپله وکړي. اوس نه خاندي. ته سکول وی بچو؟ څومکې؟ شپږم کې. شپږم کې. دا راته وایه تېر پروګرام له چې موږ راغلي وو، هغې کې او نننۍ کې څونه بدلاو راغلی کور کې؟ په هغې کې جړا او په دې کې خندا ده. په دې کې خندا ده. دا خندا په څه باندې رااله؟ په پیسو رااله؟ کاسې رااله؟ په پیسو. لکه نن سبا خندا هم په پیسو ده؟ نه، په پیسو نه، داسې آسې ده. کله وایه خندا په پیسو ده، او کله وایه آسې ده. نننۍ خندا په پیسو ده، کاسې ده؟ په پیسو. په پیسو ده. لکه نن سبا څوک آسې خاندي هم نه چاته. دسې ده؟ نه. زه خو تا په خپله به خطا کړم په یوه دوه کې، کله وې په پیسو ده، کله په آسې ده. نو څنګه چل به کوو؟ آسې ده. آسې ده. هغې ترونو نه تپوس موږ برابر موږ خوشحال چې ارسه ډېر شو.
وی کده چا په پیسو ده او کاسی ده زمون خونن ده پیسو سره او اسی خنده ده کنه سنگه ده ده پیسو سر اسی خنده ده پیسو سر اسی خنده ده مسافرو تاسو په سر سړی ځان خپل سوچ کوئ ده ده کاکیانو نن ده پیسو سره اسی خنده ده تاسو اسی خنده او کده پیسو سره اسی خنده نو هغه به زمون سره شریک کئ مچې تاسو کول ته او سوم کی پاتم کی سہالات بدل شو او خډیر څه سو شو زنګ د سکول کپڑے کاپیانې هر څه پوره شو نو اوس په سکول ته پواه زو هر څه پوره شو او موږ ته د روټي ضرورت او روټي هر څه پوره شو تاسو نه زنګ شکریا دی الله دې تاسو له دې بدله درک پای آیا حیرت کی او هغه کاکا لم پکې سواغ استتاله سواغ است اسکول لیلا د بیا کاکا اسکول له ولا بیا کو هغه ستونورې ولا سواغ استدله جامی ولا مواسو پیزار ولا او تعلیم دا جامی واغسته پیزار ارسی رلو لکه اختر شو استاسو خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خور در ته د خپل بچانو په حواله سره د خپل ژوند په حواله سره نوې ژوند پروګرام نه بعد سب بدل شو کور کې اوس څنګه ژوند تیریږي بس ښه ټیم تیریږي اول آیس د غم نه تکلیفونه ډیرو اوس ار څه ډیر دی خدای دې زموږ د ورونو له ژوند او ترقي ورکړي چې زموږ هم نور هم خدمت سیوا کړي او چې په دغه کې سرو کاواټي هغه دې خدای دې سر کې چې زموږ ار څه زموږ لم پوره پوره لګي څه ته مشکلات هغه دې الله سر کې د دوانو جانو خوشاله دې خدای ورکړي او چې دی خوشاله یې زمنګ به منداد کوي زه دا ویم ما خام په مانځ کې یا الله زمنګ دی ورونو دې مدد وکړي یا الله دې مدد به ته کې خدای دې خوشاله دې بدلې وار کې څه پریشانی نو غو ته ختمي کې چې د دې ورونو په دغه تکلیفونه زمنګ نه دې ورونو سره او چات شو موږ ډیر په سخت تکلیف کې وو خو استاد خو ماشاءالله کارو شو داسې نوري هم ډیر زیاتې تور سره دی هغه منتظر دی د چې د اخلاص ته ماته ګوډه کیمرا راشو دا غوي سره هم رستو شي هغه مسافر کوم چې استاد سره ډیر مرستې کړي سه دعا وته کوي بس زو ته دا دعا کوم چې بس دا غي څه پریشانی هغه دی الله ختم کړي او ډیر د دوانو جان خوشاله دی خدای ورکي د بچو د خپل د غو د سخت دی خدای وساتي او خوشحالي د خدای ډیر ډیر ورکي چې دی ژوند دی او په کم زی ورزي او د دې پکې خوشحالي او پریشانی نه دی الله ختم کی خوره تاسو چې کوم پیسې راغلي وي باغې کې تاسو ته ټولې سو پیسې مې لاو شوې دي اوس روزګار هم پیروان کړو بس دغه پیسې چې څه په دکان کې باندې کړلې باغې کې به تاسو له خرچه د کال خپ برابر درکو چې څه وړلې شي او باقي چې کومې مال راکلې خپل بچو له د سکول پیزار جامې هر سما پورا پورا وکړل زمونږ د عزتمند ورونو له خدای دوانه جان خوشحالي ورکړل او بس الله دې پریشانی ختمې کې په څه په کارونو کې تاسو رکاوټین الله دې ته ختمې کې کارونه دې خدای د غیب روان کې هغه دکاندار سره خورې تاسو چوي د څه دکان دی او 100 روپۍ هغه سره تاسو بند کړي بس د پیرانی دکان دی 15 لک او 60 زر روپۍ بس چې څه دغه یو چې لکه تاسو څه محتاجی نه دا به موږ تاسو لکه ورسه به درکو موږ ته دې څه دغه نشته رکاوټی نشته دی چې لکه موږ به د کال تاسو له حسابو وس خرچا وړي چې څه باقي تاسو راوخت هغه به درکو زمنګ درپسې کېدن موږ له برکوي ما وی چې دا قصې زما مخه خاله چې وځ دې سي میاشتې میاشتې حساب من کوو په دې کې سود راځي او دا خو لکه د سود خبره من په کې تیر وځو دې شای ډیر خښ شوی لکه خښ شوی نو د کال حساب یې برابر پوره وشي خرمانو څنګه زم تاسو ته پروگرام لومبای برخه کې وې د خورایل راغلي وې 552604 روپۍ چې باغې کې 520000 روپۍ دا غیر اور سره انویسټ شوی دي دا غي خاله هم مرز تاسو ملاقات سره کو 20000 روپۍ دې بچان ته مونږ ورکړې وې چې د دې د کپڑے پایزار د سکول څخه بنیادی ضرورتونه یاغو شي او 12604 روپۍ د دې څنګه سره پاتې چې د خورې تور کو 12610 روپۍ خورې کمی چې تاسو 2610 روپۍ دا واخلې سونه پیسې چې تاسو لراغلې وې دا غي نه تاسو مطمئن نه چې تاسو ته روپۍ پر روپۍ راورسېده واو بالکل معلومه نه لوروره بس زما دغه تاسو وکړه الله دې تاسو د دوانو ځانو درانه کې په زړونوم څه اجتونه نه غم خدای سر کا او خدای دې ډیرې ترقی او ډیرې زندگی در کې چې تاسو زمنګ کاروبار روان ک او وستم زمنګ امر داد الله نه منګ غواړو چې زمنګ په استمرم خوشي واړه بچیان مې دي جنکې مشران دوه واړه بچیان مې دي چې دال کوټي دغه شینو تاسو ته وز ډیرې دواګانې کوم وزم د تکو مزه کې ډیر
په دغه وخت کې زما زندگی او ډیر وسخه زه به د الله نه شکردار یم ډیر ښه ټیم دی او بس الله دې تاسو له ډیر عزتونه درکړي خرمند ورزو د هغه ورور سره هم ستاسو ملاقات کو زمونږ سره اوسئ بچانو نوې ژوند نوې سهار او نوې سفر هم تاسو لیدو محمد بشیر جی صاحب سره ناسیو دا وخت د دوی ډیره زیاته مننه هم کولې کله چې دا تل کلیپ بندیږي دوی د آفس سره رابطه کوي او ما سره د فاینانس سیکشن والا رابطه وکړه په ټلیفون چې دغسې یو بشیر بھائی دی په درګۍ کې یو هغه وینا دا ده چې زه به د بچانو پیسې ځان سره کوم خو په دې سوچ باندې چې زه به د کال حساب کوم د میاشتې یا د هفتې حساب کتاب کیږي نو پرمننت پیسې که داسې مونږ ورکوو نو هغه په سود کې راځي او په کار هم داسې نه ده چې داسې وشي ولې چې الله تعالی په دوی باندې فضل او رحم کړی دی شپږته ګودامونه خپل روزګار د عمر کاروبار نو ولې یو سړی په پنځه شپږ لکه روپۍ خبره ډېره زیاته روغه او نو ما وی بالکل په دې کې څه نشته د میاشتې د بچانو پنځه زره روپۍ شپږ زره روپۍ څه ضرورت راځي دونه به سودا وړي کال بعد به دوی ټوټل حساب کتاب کوي او د هغې به بیا که دوی ته څومره کیږي هغه به ورله بیا د کال په آخره کې ورکوي یو خو دوی ډېر زیات ممنون و مشکور یو چې زمونږ په ریکویسټ باندې وینا یې هم دغه وه چې را دې پیسو ته زه جوړ په دې هم نه یم چې په دې کې ویډیو دا مختلف نورې خبرې اترې هم دي خو یو ریکویسټ داسې چې د دغې بچیانو تره چې کم دی دا وخت زمونږ سره په څنګ کې ناست دی هغه د دوی زمیدار هم دی د دوی ځمکې هم کوي نو د هغه نه به څه مجبور او څه د اخلاص نه مجبور چې یاره د دې یتیمانانو بچیانو دا پیسې دي سبا به یې ضایع کیږي نو زه به پرې خپل روزګار کې بندې کړم بشیر صاحب بول خو ستاسو ډېره زیاته مننه کوو څونه پیسې د دې بچیانو تاسو ته میلو شوي دي او په څه سوچ مو اغستې دي دا تقریبا د دوی دا پیسې 5,20,000 روپۍ ماته میلو شوي دي او دا لکه په دې سوچ باندې مونږ اغستې دي چې د دوی به په سخې ګړه کېږي منافق کې د مونږ داسې د کال حساب چې کمی کنه هغې کې چې د دوی کمه حصه رسي نو دوی له به ته انشاءالله مونږ لکه نیمه حصه ورکو 50 او دوی به خپل ضرورتونه خرچې برابروي او باقی بس دغه خبره ده دغه پیسې دي 5,20,000 روپۍ بشیر صاحب که مونږ او تاسو وګورو د قاري صاحب را سره ناست دی دوی زموږ نه د دین په خبرو ډېر زیات ښه پوهېږي خو نبی علیه السلام فرمایي چې د یتیم کفالت کوونکی به په جنت کې زما سره دغسې وي او بیا چې کله بل طرف ته یتیم بالغ نه وي د هغه د مال حفاظت هم زموږ او ستاسو پر زده داسې د قاري صاحب نو دا یو قسم له تاسو له دغې بچیانو د مال محافظ مونږ وګرځولی او د مشرانو او ستاسو په ډېر مینه او په محبت باندې چې د دغې مال حفاظت هم وشي او د هغوی ژوند هم مخ په وړاندې لاړ شي او ډېر ښه عمل دی په څه نظر ورته ګوري او نور چې داسې کم غټ روزګاریان دي هغوی ته خپل طرفه څه میسج ورکوي چې داسې د یو کور پیسې ځان سره ولګوي او مخ په وړاندې یو یتیم کفالت وشي نو دا څونه ښه عمل دی که په دې باندې تاسو نه نو قاري صاحب به یو دوه خبرې کوي قاري صاحب تاسو خو راغلی یې د دوکان ته کسټمر یا ما ته خدا هم علم نشته خو بهرحال په دې حق له باندې تاسو یو دوه خبرې را سره وکړي السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ دے ساسو پا جون کی برکت واچی چی پا دے دور کے د خپل کور د اخراجات و د ضروریات و د پورا کول لپار ہم د چا سره ټیم نئی تاسو یو داسې غم او یو درد راغستی چې د یتیمانانو کفالت کوي نو یقینا چې په دې دور کې دې خبرو له ټیم ورکول دا ډېر د خوشبخت خلکو کار دی او په دې سوسایټي کې چې څومره خلک اوسیږي او هغوی خپل داسې څه قسمه حساب کولی شي نو بغیر د پیسو د ورکړې نه هم هغوی له پکار دادی چې د دې یتیمانانو چې څنګه د خپل بچي دپاره د چه روټۍ اوبو د جامې کپړې پیزار د هغه د سکول د مدرسې د هرې خبرې ضرورت دی نو داسې دې ماشومانو ته هم که یتیمانان دي نو هم په مونږ باندې د دوی خدمت کول فرض دي یو ماشوم یتیم ماشوم په سر چې څوک لاس کیږي رسول الله مبارک فرمای سونه ویخته د لاس لاندې راغلل نو دومره نیکی الله ورکوي نو چې یو سړی پرمننت په دې کې لګیا یو د دوی خدمت کوي نو څومره د سعادت خبره ده نو ټولو غټو کاروباریانو او روزګاریانو خلکو له پکار دي چې دا خو لا تاسو ډېر ښه چې څه پیسې ورکوي او هغوی د هغې نیمه منافع ور نیمه هغوی په خپل استعمال راولي په کار خو مونږ له داسې وه چې مونږ د دې خپلو نه نیمې درکولې تاسو نه مو اغستیم نه وې خو مونږ ستاسو هم ډېر زیات مشکور یو چې تاسو لا خپلې پیسې ورکوئ د یتیمانانو د کفالت دپاره نو دا زمونږ پرز جوړیږي چې دوی سره ښه په اخلاص او ښه په مینه چې څنګه د خپلو بچو دپاره کوو چې داسې د یتیمانانو دپاره هم وکړو ډېره زیاته مننه قدرمندو دا پروګرام د یتیم آواز 186
دریمې برخه سره امید دې چې تاسو به ډیر زیات خوانه غستي پروگرام تاسو کم زګ ډیر زیات خوندونه واغسته زموږ سره کمنټ سیکشن کې لازم شریک کړئ تر دې دمه که تاسو زموږ د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ زموږ پیج لایک کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پسې هم وای دې نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې درسي کې زموږ هر آواز تاسو ته په وخت باندې یو ځل بیا د مسافر هغه را لګلې پیسې په یو داسې ځای کې ولګې ان شاء الله چې سبا به دا بچیانو په کار راځي یو صدقه جاریه بوي د دوی خوراک سکاک جامع پیزار د دوی روژه ماتی او د دوی اخترونه هر خوشحالی کې به هغه ستاسو را لګلې خوشحالی شامل وي او الله دې وکړي چې زموږ او ستاسو د استړي ورځ د آخرت د نجات ذریعه وګرځيږي کیمرامین عمر ایت سره الیاس سهار الورکه اجازه دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ